پختون کو پائی بی کے ملازمت کون کے مظہر علی د شہادت نه پس داغه کورنۍ د قشان محرم پاتې شوی داغه سره خبرې کو درته وای جی چې مظہر علی صاحب چې کله شهید شو داغه نه پس د سو بچی ستا تا سره دی او د دوی کفالت سو سلور ما شمان دی بس مونږ خو سه خپل کوم څه کار نه کوم د دې امداد دی را سره دی را سره تاسو سلای مشین چلاوي څه کوم نه سم نه کوم د داغه پنشن راځي حکومت داغه پترس کې تاسو سه امداد وغیرہ درک نه لا په حال نه دی راکړی هغه وی هغه باندې جاری دی بل څوک سهارا هم نشته هم دایو سهارا م داریو اسس کم امرات میں سسی ایک کس رمضان باندې بارو وته د کور نفتاریو کو بارو وته بس بیا د سې دما د ور کوټ ته ما ماشوم راغله د سې پاپا چوبیش داغه د مرګ نه پس ژوند څنګه مشکل تیریږي ډېر ډېر مشکل تیریږي خپل تاسو جو کې ماشومان څنګه دې کې سر رمضان له بيد کال برابر شي دغه کو دا وطن زموږ وطن دی او دریا ساته پاکستان چې کم حفاظت ته هغه موږ فرض دی خو بیا ریاست له هم پکار دی چاغه خلک کم چې د ټارګټ کې لن خکار شي او غوی ته بیا غ شان لیګل کور ورکیا تحفظ ورکی پدې اړه باندې یو قانوندان سره هم خبرې درکو درته وی وکیل صاحب چې خلک د ټارګټ کې لن خکار شي د هدفي وجنو خکار شي هغه غریبانان بیا در په در ګرځي حکومت چاله امداد ورکی چاله ورنو کی قانون او آئین په نظر کې هغه ته سل لیګل کور ملایويږي تحفظ قانوني تور باندې خو هر یو سړی چې کم د ټارګټ کې خکار وشي نوغه ته خو یو ګورنمنت یو اماونت مقرر کړی دی چې اوله ورکوي خو دا بدقسمتي ده چې زموږ دا صبح چې کم کې پی کې ده ټارګټ کلینګ دلته ډیر زیات دی ټولو زیات افیکټ دل چیرې کړی زموږ دا صبح شوی ده لیکن زموږ په دې صبح کې عام یو سړی چې هغه ټارګټ کلینګ اختیار وشي نو هغه ډیر کم پیسې ورکوي 3 لاکھ روپے یا اوس 3 لاکھ کړه مکه 1 لاکھ روپے به ورکولې دې په مقابله کې چې تاسو پنجاب وګورئ یا سندھ وګورئ نو هلته 5 لاکھ 10 لاکھ دې حد پورې آئی ورکوي او زموږ په دې صبح کې هغه وخت کې سو چې څوک دا صدماکه وشي یا نور داسې سره څه واقع وشي نو څوک منشتر به راشي او څوک اخوا دیخوا کسان به راشي چې موږ به تاسو امداد کوو دا به کوو دا به کوو هغه وخت کې هغه امدادو کې هغې نه لاړ شي خو هغې نه پس د هغې غریبانان تپوس ورنه څوک نه وي چې ایون حد پورې هغې ستړي شي لاړ شي لاړ شي څوک ولا نن راشه سبا راشه دا راشه درته وی لکه عدلیه چې دا هغه څومره پورې دي سره هیلپ کوي مطلب یو سړی ریټ او کې د خپل حق د پاره چې یار به ما ته چې کم دین زما کس د هدفي وجنې ښکار شوی دی ما سره امداد وکړي نو په دې باندې سه لیګل کو او جس سم د تاسو خبره تر اتلم چې اخر مجبور شي سړی نو بیا راځي عدالت ته موږ تراشي چې عدالت تلار شي بیا موږ عدالت کې راغی پاره ریټ وکړو چې دې سړی لدا اوس پورې لا پیسې نه ملو شي نو عدالت کې بیا د ډپارټمنټ څخه سو خراشي نو بیا غو کې چاو جی موږ دا ورکو نو موږ دا ججان اکثر دې پکې اډرو کې چې یو افته کې 10 ورځې کې 15 ورځې کې یا میاش کې یو میاش کې دنه دنه دا کمپنسیټ کوي او وخت یې غیب یا او کې زما یو بچی ساجد حسین نه میو توري ساجد حسین توري دا 28 مارچ 2011 کې شهید شو یو سره کپتان و یو سره کارنیل و ټول څوارلس کسان په یو ځای باندې شهیدان شوي وو اپریشن یې کول او اپریشن ختم شول لاره ورته نیولې شوې وه بس هغې مطلب یې ګیر شو او ټول څوارلس کسان په یو ځای باندې شهیدان شول د هغه نه څو بچي پاتې شي دا یې کې یو بچی دی جي نور بچی نشته دي دا مو سکول کې آرمی پبلک سکول کې داخل کړی دی خو بس ګورنمنت ټولې 7 لاکھ روپۍ راکړي دي تیر زیات نه ا کور جوړول د پاره نو 7 لاکھ روپۍ باندې خو کور نه جوړیږي نورې د هغه تال مسیتا مو خپل پیسې ولګوالې کور مو ته د دې په نوم جوړ کړ سکول ته زیرا دی بچي سویم کې سبق وای که جوړنټ نو سکول ته به خوشاله دي کنه چې سکول ته دینو خفه دا ولې خپې چې سکول ته دی څوک دلته چاکلیټ یا ممونه سيزونه نه خلی خلی څو
سوک در لاخ ابو استا ابو سوک دے استا بابا دی نکدے دے بچا ہن کو دا ماشوم پدے بہن نہ پوی جدا دا ما نکدے او کو دا دا ما پلار دی والد سے ہم چ دینو شہید شوی دے او دا پستر کو کتا سچ دا کم اوخ کی وینے دا اوخ کی دی کدا تخپل پلار اس ہم یرا دی او دا د ژوند چې دی د خپل پلار د مرګ نه پس د خپل نیکه سره تیری. السلام علیکم. زما زوی ذوالقرنین حیدر نن نوو کال وړاندې 2008 کې زما بچی شهید شوی و په دې محله جنگ امام باڑے مرزا قاسم کې. وہ کال انہیں خودکش دھماکہ کے جی منگ وہ کال انہیں دشین متاثر یو زیدہ شوگر مریض ما 15 سال ہونا شپگ میچ دی ہوش چپا کٹ باندھ پرو تما زما دا اخو آپریشن ہوش برا خدائی لان دی زما سوکنو راسرا چ اسپتال کے ماں سرائی منگ جی ڈیر متاثر ہو خود دین علاوہ اسم منگ اخبل دین دا پرا مذہب دا پرا ہر قسم قربانی ورکو ہر قسم دا پرا منگ تیار ہو جی سٹے منگ تی منگ رازو نہ جی آغا لکھو جی 17.5 سال عمر ہو او میٹرک کے ہو وہ بس تقریباً جو ہفتہ پس سے میٹرک امتحان ہو وہ بس غریب شہید وہ کالو نا داغ غم پزڑ ما خستے دا او ناستو جو سو بس داغ وایو جی ترکم پورے با منگ خلق ٹارگٹ کیے وہ ترکم پورے با دائی خلق منگ وجنی کتون کو د کوټه یو بل شهید مور سر دا وخت کې ناشته ما هغه ذوالقرنین نام هغه سره خبرې تر کو درته وږي تاسو د دې بچي عمر سمرو او د کم دي شهید 17 سال عمر او 17.5 سال اور یہ مرزا قاسم میں بم دھماکے میں شہید ہوئے 2008 میں. اس کے بعد کوئی ماں باپ یہ نہیں بتا سکتا کہ کیا ہوا تھا اس وقت ہمارے ساتھ. یاد کر کے انسان کا وہ ہوتا ہے, ہم نے اپنے بچے کا منہ تک نہیں دیکھا. ہم کب تک اس طرح کٹتے جائیں گے, اس طرح بم دھماکوں میں شہید ہوتے جائیں گے. ہمارا قصور کچھ وہ ہو قوم کے لیے, قوم کے لیے کیا, ہم اپنے دین مذہب کے لیے گئے تھے. کسی کو کچھ کہا نہیں تھا, کچھ نہیں, ایسا کوئی بات نہیں تھی, کسی کے ساتھ جھگڑا نہیں تھا, کچھ نہیں تھا. مذہب کے لیے گئے اور ٹکڑے ٹکڑے واپس آ گئے. تو خپل بچی مخون لیا نہیں, اس کا منہ تھا ہی نہیں, خراب تھا, ہاتھ نہیں تھا, ایک پورے بازو نہیں تھا, ہاتھ نہیں تھا. ہم کس کے پاس جائیں, ہم کس سے گئے کہ یہ ظلم ہمارے ساتھ کیوں ہو رہا ہے, کب تک ہوتا رہے گا, اب تک ہو رہا ہے, اب تک ہماری, ہم نے تو اپنے قوم کے لیے اب بھی تیار ہے. میرا دوسرا بیٹا جہاں میں نے بڑا وہ کیا, یہاں یہ چھوٹا بھی حاضر ہے, لیکن یہ قوم اور مذہب نے ہمارے ساتھ اب تک ہمیں اتنا سخت پریشان ہماری اپنی قوم نے کیے ہوئے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی. میرا میاں ویل چیئر پہ ہے. اب انسان کی جوان اولاد ہوتی تو میں کھینچ کے نہ لاتی سڑک پر, ساری گلیوں سے میں کھینچ کے لائی ہوں. ہماری قوم نے اب الیکشن کے لیے ہمیں کہا ہے کہ کیا نام ہے, قوم کے لیے اپنی بیٹی کو کرو. ہم نے اپنی بیٹی کو آگے کیا ہے, کھڑا کیا ہے. اسی قوم کے نمائندوں نے ہماری بیٹی کو پیچھے دھکیل دیا. وہ اکیلی عدالت کے چہریوں تک اس کو لے کے وہ گئے ہیں اور باقی اس کو ایسے چھوڑ دیا, کیونکہ ہمارے ساتھ کوئی ہمارا بڑا سہارا نہیں تھا, بچہ نہیں تھا, جوان وہ نہیں تھا, باپ ہے وہ معذور تھا, ویل چیئر پہ تھا. ہم تو انصاف مانگتے ہیں بس, اور کچھ کہتے کہتے ہیں کہ انصاف دو, اور اپنی قوم سے بھی اپیل کرتے ہیں کہ جو ہماری قوم نے ہمارے ساتھ کیا, ہمارے محلے والوں نے وہ کیا, وہ ایسا خدا کسی کے ساتھ بھی نہ کرے. کتن کو ٹارگیٹ کھیلیں گے اور شاودنی داو زمنگ دی صبح دو داو ویمشیو مجبوری جوڑا شوی دا نئے والے دا جی پا صبح بلکہ پا خیبر پختونخوان علاوہ فاٹا کے ہم دا سے کسما پیخ مہترہ دی دا بلاول شہید خورکائی من سر ناس سر آگے سر خبری کو. آپ کو اردو آتی ہے یا پشتو؟ پشتو. چلو صحیح, آپ اردو میں بولیں. اچھا یہ بتائیں کہ بلاول آپ کے بھائی تھے,
शहीद के शहादत के बाद क्या गुजरी आप? हमारी फैमिली में बहुत मुश्किल आई है, हमारा उसके अलावा कोई और सहारा ही नहीं है, कोई और बहन भाई नहीं है हमारा, हमारे ऊपर बहुत मुश्किल टाइम गुजरा है। मेरे वालिद साहब भी उसमें ज़ख्मी हुए थे, तो अभी तक वो गम हमसे नहीं भूल रहा कि क्योंकि उसकी जगह कोई दूसरा है ही नहीं। कौन सी खास बात नहीं है, हर एक उसकी खास बात है। वो घर के लिए कोई आमदनी या उसका कोई सोर्स था, जरिया था? नहीं, वो तो अभी फर्स्ट ईयर में गया था, वो एग्ज़ाम देने वाला था फर्स्ट ईयर के, कि उससे पहले उसने शहादत का जाम नोश किया। پتن کو زمو پچا بیریال کی پٹول پاکستان دے کو زم خیبر پختونخوا دا او کفاٹا دا پائے کی اقلیت ہم اسی گیا خلق چ سوک د عیسائیت سره تعلق لري، سوک پ بودھزم باندې یقین لري، سوک پ زوراسترزم باندې یقین لري، دغه شان پ ہندوئزم او برہمنزم باندې یقین لري، او دغه شان اغه اقلیت ہم زنگ پر وطن کې د ٹارگٹ کیلنگ نه د هدفی و جنو خکار کیږي، دغه شان یو بل ملګری د من سره ولار دي چې هغه د اقلیت سره تعلق لري او اغه سره خبرې ترې په دې اړه باندې کو روړ درته وای چې تقریبا څومره پورې خلک ټارګټ شو، کوم زینو کې ټارګټ شوه؟ ټولو نه کومه دې تاسو ډېر شکر گزار یو چې تاسو دا لمبونګه پروگرام چلولې دي، دا مونږه دا اړومبه خدا خپل مول خبره کو پاکستان مونږه دا کو چې دا مونږه دا پاکستان دا یو داسې اقلیت کیو چې مونږ خپل دا پاکستان مونږ خپل لاسونو سره مونږ مشران جوړ کړی دي او مونږ ډېر ښه قربانیان هم دي کې ور کړی دي، او دا خبر او زیاده ټارګټ کلینګ دي، ټارګټ ټولو نړومبه خو زموږ د مردان کې شوی دي، چرچ کې آسو زدلې کسان دي چې کوم هغه خویندې مور دي، نول کسان چې کوم هلته مړ شوي دي، هغه حکومت هم په کار چې هغه لږ تحفظ یې ورکوي، او هغه نه غټه چې کوم مونږ د ثانیې شوی دی کوهاټي چوک پېښور کې چرچ کې، دا خو ډېره غټه مونږ ته ثانیه هغه وشو، مونږ دکلې د تقریبا سلو نه برابره کسانې مړ شوي دي او ډېره زیاده نقصان مونږ کوم ته رسېدی. در ته وایي ظهیر عباس کوم ځای کې شهید شو او د هغه نه څو بچې پاتې؟ هغې نه لکه درې پاتې شو، دوی دا لوڼه یو زوی دی، او خپل کار یې کولو بس چیز بغیر خرڅول کنه، نو بس اوس واده شوی و ښځوان، نو بس لکه ورکوټه غوندې لاندې مماړه ده شیګانو کنه، نو بس هغه زلجنه یې بار وړلې وه، آس یې بار وړلې وه، نو بس مازدیګر ټایم و کنه، منګل روز و، نو بس پته مو نه لګېده د ماکو شو، او دا ناجوړه پرته وه کور کې. کتونکو هدفي وجنې ظاهر ده چې دینه کم خلک متاثر شي، په دغه پزله باندې څه تیریږي، دغه میندې خویندې بیا په دغه لارو کوڅو کې ګرځي، خپله مزدوري کوي، او خلک ورته په خپل چاپېریال کې ډېر په سپک نظر باندې ګوري، ځکه چې د سر سوری نه، خپل خپلوان ورسره هم چې دي نو هغه شان روي نه ساتي څرنګه چې د هغې خاوند ژوندي وي یا د ګټې وټې بچی یې ژوندي. دلته یو ځنان سره خبرې ترې کوو چې هغه په دې اړه باندې څه وایي. بیبي ده راته ووایه چې څوک د هدفي وجنو ښکار شي، د چا د کور د سر سوری لاړ شي، هغه زنانه بیا ژوند څنګه دی؟ د هغې ژوند ډېر خراب وي، در په در ګرځي، نه څوک تپوس کوي، نه پوښتنه کوي، د اوچتو خلکو مایر کورونو ته لاړ شي، هلته به سر څوک هیڅ امداد نه کوي، پوه شوې؟ ها، خو هیڅوک هیڅ زر روپۍ ورکوي، ثابته میاشت پې کار کوي، پوه شوې؟ چې بیا رزق تکې نه، هغه هم بله په سکون نه ورکوي، مونږ له پکې هیڅ فایده هم نشته دی په دې ژوند کې. مطلب دا چې خلک ظاهره ده چې د آمدن یو ذریعه د بنده لاړه شي، بیا لکه ستا د آمدن ذریعه لاړه لا ستا سر سوری لاړه، ستا چې کوم دی نو زه به دا ووایم چې خپل خپلوان یا مشران دې مړه شول، اوس تا باندې څه تیریږي؟ په مونږ باندې ډېر تکلیف تیریږي، زمونږ خپل خاوند مړی او ورور سره لاړ شو، ورور هم نه ساتي، کور ته لاړ شو خیم وایي چې مراځه، موږ له ډېر زیات تکلیف یې، زموږ واړه واړه بچي وي، د چا سپلای نه وي، د چا جامې نه وي، د چا ښه نه وي، د چا بد نه وي، زموږ څوک هیڅ څوک هم تپوس نه کوي، خو د بل چا کور له خدمت ته لاړ شو، د هغې هم زموږ سم حمایت نه کوي، موږ ته ډېر زیات تکلیف دی. Thank you.
روزانه عموماً داسې کېږي چې هدفي وژنې کېږي، خلک مړه شو، بیا د هغې په بچو باندې، د هغې په ښځه باندې، په هغې غریب باندې څه تېرېږي، دغه شان سرتور سر پاتې شي. د هغوی د امداد، د هغوی چې کوم دی، نو زه به دا ووایم چې مختلف د ژوند چارې دي، هغې کې هغوی ته د یو ګایډ لاین ضرورت وي، هغې ته د امداد ضرورت وي، د هغوی د صحت سهولیات، د هغوی د تعلیم سهولیات، دا قسمه امداد هغوی سره بیا نه کېږي. ستاسو څه نظر لرئ چې یاره د دې هدفي وژنو خاتمه به څنګه کېږي، او څه سوچ او څه فکر دې حد ته لرئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه خوړم به د خیبر نیوز شکریا ادا کوم چې په دې اهم موضوع باندې دوی د مختلف خلکو رائے واغسته، او زما هم هغه خپل رائے پیش کوم. زه مختصر دا ویم چې زمونږ په دې ملک کې د کومه دهشتګردي د زیاته رسېدلې ده، د 65 او د 71 په جنگ کې ټوټل 13,000 کسان مړه شوي دي. دا وخت په دې ان ډیکلیئر جنگ کې د 60,000 نه را تعداد واوړي. دا هر څه بای چانس نه کیږي، د دې شاته یو ډیر غټ لابي لګیا ده، او هغې دا هر څه کوي په یو ډیر سازش او په یو پلیننګ باندې لګیا دي. بدقسمتۍ نه زمونږ خپل خلک هم بازی ورسره شي، او هغې د دوی دا مشن کامیابۍ او دا سیز دغومره زیاته ورسېده چې د دې نه نه ماشومان بچ دي، نه تی زنانه بچ دي، نه تی علما بچ دي، نه تی ډاکټران بچ دي، نه تی اکیډمیشن بچ دي. د مونږ د ملک یو یو کس د دې نه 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 بچ، او ظاهره خبره ده چې په دې کې څه داسې مفاد پرست خلک چې هغې ډالرو ته لاس نیولی دی، او هغې هغه ډالرې خو اخلي، د خلکو د سرونو سودا خو کوي، خو بیا چې کم کونډې پاتې شي، کم ماشومان پاتې شي، د هغې لپاره هیڅ انتظام نشته او نه راغه کوي. روزانه دا کم خلک چې پاتې شي، ظاهره د کم ماشوم پاتې شو د خپل پلار نه، د هغه په سر باندې سایه نشته، هغه شان سوری نشته، بیا چې کم مور پاتې شوه یا د هغه نه چې دینو ښځه پاتې شوله، مو خو دا امید او دا هیله بیا نشو لرلی چې هغه ماشوم نه یو ښه انسان به جوړ شي په ماشه. یقینا، ځکه چې د هغه په سینه کې، د هغه په ذهن کې، د هغه په سوچ کې یو انتقام پروت دی. د هغه سره ولې دا هر سوچ و، هغه ولې بیټې مچې دی، نو هغه مور پلار ته لاړل، یا د هغه ښځې نه چې دی نو بچی لاړل، یا تې خاون لاړو، یا تې بل یو ډیر اهم ستن لاړل، هغه یقینا د هغې دپاره هیڅ انتظام نشته دی. زمونږ د دې ټولو سیزونو لپاره ډومبې مونږ وایي چېرې زمونږ د عوام، زمونږ حکومت، زمونږ علما، زمونږ سیاستدان، زمونږ آرمی، دا ټول څونه چې سټیک هولډر دي، دا دې د دې په روټ کاز باندې دا قومي اکشن پلان جوړ شوی دی، خو د دې باوجود روټ کاز باندې هیڅ کار نه کیږي. کسو پوری دا روټ کاز نه دی معلوم شوی، او هغه ختم شوی نه دی، باغې کار نه دی شوی، نو دغه شانتي به دا خپل بچی زمونږه چې دی نو سبا دشمنانی، مونږ ته د باقی د بارني دشمن ضرورت هم نه پاتې کیږي. کدونکو د سید کامل شهید بچای مونږ سره ناست، راغې سره خبرې اترې کوو. وجه دا چې عموما زنګ په صبح کې هم داسې کیږي که هغه سرکاري ملازم وي، که هغه عام وګړی وي، هغوی د دغه هدفي چاودنو، د هدفي زه به دا ووایم چې د ټارګټ کلینګ د هغې ښکار کیږي، او دې بچی سره د هغې خبرې اترې کوو. دا راته ووایه بچی، آپ کے جو ابو ہیں وہ کس طرح شہید ہوئے تھے، کہاں پہ شہید ہوئے تھے؟ میری ابو جی 30th دسمبر کی بات ہے، جب 2007 میں، جب میں 2 کلاس میں تھی، تو ایٹ 7 PM ان کو کال آئی تھی، آئی ڈونٹ نو وہ کون تھے، بٹ ان کو کال آئی ہے، تو انہوں نے ان کو کہا ہے کہ کچھ امپورٹنٹ بات کرنی ہے آپ سے، تو آپ ٹی ڈی گیٹ کے باہر آ جائیں. تو وہ ریڈی ہو گئے تھے، اور وہ جب جا رہے تھے تو میں نے ان کو گڈ بائے بولا تھا، میں نے ان کو بائے بولا تھا، وہ چلے گئے. بس پھر کچھ دیر بعد فائرنگ کی آواز آئی تھی، پھر میرا کزن آیا تو اس نے کہا آپ کے پاپا کو شہید کر دیا گیا. مجھے اپنے پاپا کا فیس ٹھیک سے یاد بھی نہیں، میں بہت چھوٹی تھی اس وقت، مجھے اپنے پاپا بہت یاد آتے ہیں. ایٹ ایوری مومنٹ آف مائی لائف آئی ول مس ہم. میں ان کو میسج دینا چاہتی ہوں ایک ٹارگٹ کلرز کو، یہ کیوں ایسا کرتے ہیں؟ اگر یہ مسلم ہیں تو ان کو میں یہ بات بتانا چاہتی ہوں کہ ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ تو کافروں کے بچوں کو بھی نقصان نہیں پہنچانا چاہتے تھے کسی جنگ میں بھی، تو پھر یہ مسلمانوں کے بچوں کے ساتھ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ ان سے باپ کا سایہ کیوں چھین رہے ہیں؟
क्यों ऐसा कर रहे हैं, प्लीज स्टॉप इट। कदरमनु द टारगेट किलर्स द पारा और दागा खल्कु द पारा दायो पैगाम दे चिदा में दे खवें दे दी पजलबाने सतीरी दी हर उख का दस्तर को दी द जवन हर लम्हा हर दकीका तसंग तीरेगी कदा द बाहर मल्क खलक दे और दी दिल तदंग पदे वतन के दासी किस्मत त्यारे खवारोल गवाड़ी दासी बर्बादेरा वस्तल गवाड़ी यदि पदे खबर सो चुकी ددی وطن خلق اوس هم ژوند دی ددی جذبه ځوان دی ټیک د چدی ډیر مې اند خپل د جوړول خو بیا هم دی په یو جذبه باندې خپل ژوند تیری قدرمنو چودنی او هدفي وجنی بیا دغه پترس کې کم خلق شهیدان کیږي دغه د کورونو او دغه د ماشومان سره دغه د زنانو سره هم د خبره تر شو تاسو دغه خبره ډیر په غور سره ووري دی دین علاوه علماء سره هم زمو خبرې وشو ظاهر ده دا وطن داسې دی دا د تیرو لسو کالو راهیسې د ترهګرې په ضد روان جنگ سره مخ دی او د 1988 واخلا تر اوسه پورې هدف یې وجنې د یو اندازې مطابق دا ویل کیږي چې تقریبا شپږو زرو پورې خلک دا د ټارګټ کیلینګ ښکار شوی دی د جوډیشری د طرف نه چې د مون سره یو وکیل صاحب خبرې اترو کړ چې راځي ته لیګل کور څنګه ملاویږي او د آرټیکل نو او شلم تر مخه یو سٹیٹ یو ریاست خلکو ته پوره پوره تحفظ ورکوي او باید چې ور هم کی د سره سره درمونو په دې حوالے سره چې دینو په 2014 کې یو درخواست گزار او وی چې دینو یو درخواست هم جمع کړو په عدالت کې چې داغه مقصد داو چې دغه شهدا او ته پوره پوره امداد د حکومت تر طرف نه ملو شي وجه دادا چې دغه شهدا او خو خپل لار شو دغه خلک خپل مخه لاړل غین پس دای په بچانو دای په کور دای په غزنانو کم چې کوند روند پاتې شوی دی ستیر شو تاسو دغه حالات خپل سترګو د خیبر نیوز په سکرین باندې ولیدل ان شاء الله بل زلبه د بیرو ریپورت پروگرام سره زواجی دوتی او زل بیا زریګم الله پامن خوشاله سوکاله بری علی اوسه خود دې خبره سره دخپل پروگرام اختتام کوم چې هر انسان دخپل ژوند د پاره یو خاص منصوبه جوړ کړی ولې دغه ټارګټ کیلرز هغه منصوبې د هغه خلکو په خاورو کې لید بیت کړلې قدر منو په دې خبره سوچ پکار دی چې دا وطن پاک وطن دی چې دې ته د ناپاکه خلکو لاس رونه رسی دا صرف د حکومت او د سټیټ ذمہواری نه ده بلکې دا زمون د عام اولس زمواري هم ده چې دا وطن بچکو دا خلق بچکو دي سره خپل همدردی په ګډه سره شریک کړو.